السلام علیکم. نن زموږ د ډیسکشن ټاپک دی انټروډکشن ټو بایولوژي او د بایولوژي درې غټه ډیویژن. نو دا به ښه په تفصیل سره وایو، تاسو ورته غوږ کېږدئ، خپل قلم او کاپي راواخلئ او کوم مین پوینټس چې دي هغه ځان سره نوټ کول شروع کړئ. نو راځو خپل ټاپک ته او شروع کوي. صحیح ده؟ لاول نه وایو چې بایولوژي څه ته ویلی کېږي. بایولوژي په دې لفظ چې دا دوه یوناني لفظونه دي، دوه ګریک ورډز دي. ټیک ده؟ یو دی بایو او بل دی موږ سره لوجي. بایو ویل کېږي لایف ته یا لیوینګ ارګانیزم ته، یعنی ژوندي څیزونه، ژوند یا ژوندي څیزونه. او لوجي ویل کېږي سټډي ته، یعنی مطالعه کولو ته، یو شیز ویلو ته. نو د بایولوژي ډیفینیشن داسې شو چې د سټډي اف لایف آر لیوینګ ارګانیزم، د ژوندو څیزونو مطالعه کولو ته موږ څه وایو؟ بایولوژي وایو. د بایولوژي دا لفظ په 1736 کې یو سویډش ساینټیسټ دی چې د هغه نوم دی کیرلینس، هغه په اولني ځل باندې استعمال کړی. اوس راځو د بایولوژي درې مین ډیویژن وایو. لومړنی چې کوم غټ برانچ دی د بایولوژي هغه دی باټني، دویم موږ سره دی زوالوجي، او دریم چې کوم دی هغه دی مایکرو بایولوژي. نو یو ښه په تفصیل سره وایو. صحیح ده؟ لاول دی باټني. باټني څه ته ویلی کېږي؟ د سټډي آف پلانټس، یعنی د بوټو مطالعې ته څه وایي؟ باټني ورته وایي. دویم دی زوالوجي. زوالوجي څه ته وایي؟ سټډي آف انیملز، یعنی د ځناورو مطالعې ته څه وایي؟ زوالوجي وایي. بل دی مایکرو بایولوژي. مایکرو بایولوژي څه ته وایي؟ سټډي آف مایکرو ارګانیزم، د وړو ژوندي څیزونو مطالعې ته څه وایي؟ مایکرو بایولوژي. واړه مایکرو ارګانیزم هغه ارګانیزم دي چې موږ په عامو سترګو سره نشو لیدلی، لکه وایرس، بیکټیریا او مایکروسکوپیک فنجای. د داسې نورو ویډیوګانو دپاره زموږ د یوټیوب چینل ورسره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او کمنټس پې هم وکړئ. ډېره مننه.